مر مثلا لا دي ما بيوجي نو سيزا مونج دي موليهم دا رويني دي كنا دي دا خلق دي دين اللي ريست بس وست نمي موليه دا خلقو بديش نو فخوان خو بي دا دروغ دي موليانو بي كنا دا دروغ بي بي خو بجومات كي بدن نو بي نو نو موبايلو نو كامراو كنا دا دروغ بنا رخ كارا كي دل بس دا خبلو مقتدينو پوري ومحدودو وست خو دا دروغ سوشل ميديا رغلي دا دروغ كارا كي كي پتي كي نا و دا دي موليانو دا دروغ رخ كارا شو دا دا دروغ خوبونا دا دا دروغ قيسي دا تاویلی ماویلی دا دا بل دا بدنامولو دا بل دا را پرزورو کوششونا او دا تهمتون و الزامات دا بل بیزتی او دا سپکی خبری دا طول خورخکارا شو بس کنا نرورو زمانگ دا نوجوان نسل ندی دا دی علمان لریوزی داسی زکر دا زمانگ رویی ٹک ندی که زمانگ رویی سمیشوی کنا او دی نوجوانانو سر مینه ورکړه مینه مول ورکړه ځان تمره نږدې کړه په ملام وټه په ول په سر مول شفقت لاس راخکو دا زمونږ بچی دی زمونږ رونه دی دا بل طرف ته نه ځي خو زمونږ دی رویو او مولا نه دی مولا بس خبر وته کوي او پرش په دمانه کوي لکه سړی چې څنګه په دغه کې د غوی او سانډه تړلی دی په خور باندې څوک د خوا ته نه شي ونه ځي داسې ښکر ورته نېغ نېغ کوي دقسې خوار ولا څوک نه شي ورتلی که مسلې تپوس یې ته وکړو ام یو پرش بده باندې وکی خواله ول نه شو ورتله او ځان به دغه خول کرا بند کړي دی کنه چې دا سم ملاوي کې نو ډیر پر بزان ډیر غټ عقبات پاس کین ورځي به مولا سه ملاوي کی الګ دا پرځري ختم کا دی عوام سره د ژوند تیر کا جدي خپو دا ډس لستانه مسلې ته پوس کولې شي اگر ته دومره په یو کې پرشر کې ساتلې دی نو نجی پیر سه مخ ته بدبینه کې غره دا غنه ته پوس کولم دا دغه ګستاخی ده دا دغه پشان کې ګستاخی ده او دغه نه تپوس کول ګور دغه بیزتی ده بدبی باندې کې او دغه شو د مخې ته ناشتی پورته وته ګورم نه وای پورته به وته ګورم نه نیغ نیغ ده پیر سه بدبی ده دا مولی سه بدبی ده نو تا چې داسې خول کې ځان پټ کړی دی نه ته به چا د دین څه وخت یوستانه به تپوس څوک څه وکړي هغه غریب دومره یریږي که نه یو ځل ما ته یو کس ټلیفون وکړ ویل چې یره جی تاسو ښه یې ما ویل او زه ښه یم به ویل یره جی تاسو پارغ یې زه دوه خبرې وکړم ما لو پارغ یم وایه نمبر مې جوړ کړی او پارغ یې مه کنه به ویل یره جی تاسو موږ څنګه میلاو شو نو ما ورته وویل زه مدرسه کې هم راشم یره جی تاسو څه ټایم پارغ یې په دې اخر کې به ما سقالت راغی ما ورته وویل څه کې مل څه ټایم راځي مل ټایم راته وخې تر د ټایم خو ما زه ته مدرسه کې کښېنم ما ویل که زه څوک یم ما ویل زموږ یو استاد هغه یو ځل ما ته وویل لکه ویل یو خو چې د تقریر څوک تقریر دعوت درکې استاد سره ټیم ویل دا نخرې مه کوئ ویل چې تاسو تقریر نه کوئ او تاسو دین نه بیانوئ نو څوک به بیانوي ویل دا راته ووایئ ویل له ده سره ښه ټیم مو سره دې ملا سه خو دې هسې په خلکو باندې دا خپل ویلیو دغه کوي که نه او ځان پسې نه جي بس ټیم نشته دی زه به کاپي وګورم لکه الله دې غرق نه کا نو ته لکه دا خبره کیسله چې ښه ټیم د څه دی دا خبره څه دپاره کې زه به کاپي وګورم جي او زه به ولېږه صبر وکړه تا ته یو ګنټه پس وم دوه ګنټه اوس که سر څه ټیم واقعي نشته دی که نه داسې وه په مونږ باندې کله راشي دا د مدرسو د تعلیمي کال له انتها چي نو لکه په دې کې پروګرامونه ډېر زیات دي نو زما نو خو اکثر هېري کله کله په یو ټایم کې دو کسان ته مې ویلي چې بس بیا څه چل کوو نو خو چې فارغ یې نو دروغ مه وایه چاته صفا خبره ورته کوه یاره بیا بیمار یم یا نشم درتلی یا د وسې مې نه ده بس پینه خبر دا ده اوس دې ته څه ضرورت دی چې لکه ته اوس صبر وکړه زه به کاپي وګورم او کاپي دې سره سره یم نه او نه خو ښه ټایم هم ده سره یي چا د نانو ټایم هم نه یې اغوستی او بیا ورته دوه ورځې پس وویل چېرې چې ما کاپي وکتل خو ما سره ټایم نشته دی نو چې ته دین نه بیانې نو څوک بیا بیانې نو هغه ته ما وایي ملګرو ده چلې ما داسې په تکلب خبرې مه کوه ما له الله منله که زه څوک یم چې ته داسې دا خبرې کوې نو چې راغی نو بیا یې خندلو و چې راسه ګپ ډېر زیات آزاد دی نو ما ورته وویل ما ویل مل دی یار تا له دقه شان ملا خو مل ته آزادې خبرې ډېرې زیاتې کوې ځان څه تپوس کوې ما سړی تنګې نو داسې ده چې لکه دا خول ختمول غواړي ښه ده پر دې چې دې خلکو ته دې نوجوانانو ته دې عامو مسلمانانو ته مکمل او شي هغه ستا نه ښه په ډاډه زړه باندې مسلې تپوس کولی شي چې په دین باندې پوه شي انګریزانو ته خپل غېږ کولاو کړی دی دا فیسبوک دی او دا ټیک ټاک دی او دا ټویټر دی او دا یوټیوب دی که نه بس دا د انګریزانو غېږې دي که نه بس خلارې لګي څوک پکې ګډېږي او څوک پکې چوتېږي ټوپونه وایي څوک څه کوي څوک څه کوي څوک دغه غم نه کوي روپۍ هم ورپسې ورکوي وایي دا مسواله محمد ابراهیم محمدي